الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. سورة ملک شروع کو. ملک حکومت توای، سلطنت توای، غلبه توای. او چونکې په دې اول آیات کې دا لفظ راغلی دی نو دا به تورینوم دی صورت ته کېښودی. سوره ملک او مکی دی، د هجرت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې نازل شوی دی. د دې صورت دا درې غټې مسلې موږ ته بیانوي. یو عظمت الله و قدرت الله، د خدای عظمت او قدرت په احیا او په امامت دغه باندې احیا او اماتت باندې. او دویم دلائل قائمول په توحید د الله رب العزت باندې. او دریم په دې کې کفارو ته چې الله تعالی کم عذابونه ورکوي او کم عقوبت ورکوي د هغې عذابونو بیان. بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک. خیر او برکت والا دی هغه ذات چې د هغه په لاس کې دی حکومت، د هغه په لاس کې دي اختیارات. د تبارک معنی تکاثر خیره، چې خیر نو د خیر او برکت والا دی هغه ذات چې د هغه په لاس کې حکومت دی. نو د خیر او برکت کنجیانې د الله په لاس کې دي. بل چا دا قوت او طاقت نشته چې په چا کې برکت واچوي. برکت دهنده او اچوونکی فقط الله رب العزت دی. او وهو علی کل شیء قدیر، دا الله په هر څه باندې طاقت خاوند دی. یعنی هیڅ څیز د الله د قدرت نه بهر نه دی. او دا هغه دلایل دي د الله په شتوالي یووالي باندې. الذي خلق الموت والحیات، هغه ذات چې پیدا کړی دی مرګ او ژوند لره. لیبلوکم ایکم احسن عملا، دې دپاره چې اوزمایي او امتحان والي ستاسو. ایکم چې کوم یو ستاسو احسن عملا ښه دی په اعتبار د عمل سره. نو موت او حیات دواړو ترجمې دا دي. حیات څه ته وایي؟ تعلق الروح بالبدن. او موت څه ته وایي؟ انقطاع الروح عن البدن. د روح او د بدن جوړ دې ته حیات وایي، او د روح او د بدن انقطاع د یو بل نه بېلېدل دې ته ممات وایي. دا جوړ د الله په لاس کې دی او دا شلول د جوړ د الله په لاس کې دی. د دې وجې نه هېڅ څوک چې الله نه غواړي څوک دا تمامه دنیا راجمع شي مړ به نه کي. او چې الله نه غواړي او تمامه دنیا راجمع شي یو سړی دلته پاتې کول غواړي پاتې به نه کي. او دا مرګ او ژوند الله تعالی د دې دپاره پیدا کړی دی چې لیبلوکم ستاسو ازمایش وکړي. ځکه چې بغیر دی نه که مرګ او ژوند نه وی نو بیا به حالات داسې نه وو، بیا به چا کار نه کولی. او دا امتحان د دې خبرې الله علي، اگر چې الله ته زمونږ هر څه معلوم دي، خو معامله موږ سره د مختبر کوي او د امتحان اخیستونکي کوي. ایکم احسن عملا، کم یو در کې ښه عمل کوي. ګوره داسې ونه ویل چې ایکم اکثر عملا، کم یو در کې ډېر عمل کوي. ډېر عمل د الله نه دی پکار، لږ عمل پکار دی خو چې په اخلاص باندې. الله بهانه مې طلبند، بهانه مې طلبند. الله بانه غواړي، الله ته بانه کې د خپل بخلو لپاره. الله بهانه مې طلبند، الله قیمت نه غواړي چې ته روپۍ او اشرفۍ راواله او ګیرځګۍ کا. نه، الله ته به د خپلو بخلو بانه سازوي. وهو العزیز الغفور، او دا الله زورور دی، هېڅوک د ګریف نه نشي خلاصېدی. او د هغې باوجود الغفور، بخونکی هم دی، بخشش هم کوي ګناهګارانو ته. او زورور دی، د هغه مخالفینو په عذاب باندې قادر دی. الذي خلق 7 سماوات طباقا، هغه ذات چې پیدا کړي دي اسمانونو لره لاندې باندې. طباق معنا
ته در ته یعنی لاندې باندې هر یو اسمان د بل لپاره د قبې په شکل باندې دی. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت نه به وینې ته په پیدایش د مهربان بادشاه کې څه فرقه دې کې به تا ته څه فرق نه معلومیږي څه کجروي او کوږوالی به تا ته نه میلاویږي څه فرق به تا ته نه معلومیږي په دې کې ټول اشیاء او تخلیق الله په یو خاص نظام مضبوط باندې کړی دی او د قدرت لاسونو هغې کې څه خلل کمی کمزوري نه ده پرېښې. فرجع البصر واړوه خپل نظر لره هل ترى من فطور آیا اینې ته په دې کې څه چونه اینې په دې کې څه سوري صدوع چونه تا ته په دې کې څه چاودي ښکاري یا تا ته په دې کې څه سوري ښکاري چې باران درته د هغې نه پرې راوساسي. او بیا الله فرمایل په یو ځل کتلو باندې شي عیب نه معلومیږي. ته چې یو شي باندې یو ځل نظر واچې په دې باندې تا ته د هغې عیب نه معلومیږي او چې دوباره پې نظر واچې نو تا ته پکې کمی ښکاره شي دا کم دی دا کم دی. نو الله بیا هم ورته وګوره بیا هم ورته وګوره چې پته درته ورېږي شته پکې کمی که نه. ثم ارجع البصر کرتین بیا واړوه خپل نظر لره دوه کرتې نظر خپل واړوه. دا کرتین تسنیه د کرتون ده نو دوه ځله خو دا کنایه ده د کثرت نه یعنې بار بار وګوره او قرینه پې دا ده چې ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. دا پې دلیل دی چې دا کرتین عبارت دی د کثرت کتلو نه ځکه چې په ډېرو کتلو سترګې ستړي کېږي په یو ځل دوه باندې سترګې نه کېږي ستړي کېږي. ینقلب الیک البصر واپس بشي تا ته ستا سترګې خاسعان ذلیلې وهو حسیر او ای به دا چې کوم دی ستړی ذلیلې او ستړی به او ته به پکې هېڅ قسم فرق معلوم نه کې. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح او یقینا ډولې کړې د موږ اسماني دنیا لره. اسماني دنیا دا موږ ته سلمه اسمان چې دا یادوي یقینا ښایسته کړی د موږ اسماني دنیا لره بمصابیح په ډیوو باندې ستورو ته ډیوې وویلې ځکه لکه څنګه چې د شپې ډیوې پړکېږي نو دارنګې د شپې دا ستوري پړکېږي نو ځکه وفرمایل بمصابیح. دا اسمان نه مراد موږ ته سلمه اسمان دی. دا ثوابت دا ستوري دا په دې اسمان کې دي. وجعلناها رجوما للشیاطین او ګرځولي دي موږ دې ستورو لره اشتل د پاره د شیطانانو. واعتدنا لهم عذاب السعیر او تیار کړی دی موږ دې شیطانانو دپاره عذاب سوځونکې. علماو د تفسیر دا لیکلي دي او د قرآن نه په خپله معلومیږي چې د ستورو په پیدا کولو کې الله درې پیدې بیان کړي دي. زینت د اسمان دپاره یو او دا وجعلناها رجوما للشیاطین د شیطانانو دپاره دا اشتل دي. په دې دا سوال پیدا شو چې د مصابیحو معنا دا ده چې همیشه به په ځای ولاړي ډیوه به وي نو هله به رڼا کوي او د رجومو معنا دا ده چې فرشتې رالي او په شیطانانو پسې ولي. نو موږ وایو چې نه دا ستوري په خپل ځای ولاړ دي خپله کاروی کوي او د دې نه چې کوم شعاع کمې لمبې په کاري نو د فرشتې رالي او په شیطانانو پسې ورولي. شهاب ثاقب هلته راغلی دی لکه څنګه چې ته اور بل کې او د هغې نه یو سکروټه یا یو لګېدلی لرګی راوچتې او بل ځای ته یې غورځې نو په دغه اور کې څه فرق راځي هېڅ فرق پکې نه راځي. دقسې دام ده. واعتدنا لهم عذاب السعیر
وللذین کفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر یقینا دا کسان دپاره چې کفر یې کړی په خپل رب باندې عذاب د جهنم دی وبئس المصیر ډېر بد ځای د راتللو دی جهنم اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ اذا القوا فيها کله چې دا مشرکان او کافران او بيدین او بد عمل خلق واچول شي په جهنم کې سمعوا لها شهيقا اوري بر دې دپاره یو مکروه آواز شهیق د خر په آواز کې اگر وروستی حصې ته وایي دا ډېره بدنمایي ان انکر الصوات لصوت الحمیر او د شی د جهنم شهیق بسی کریح آواز بسی وی داسې به د کفارو بیدینو جهنمیانو ته دا چل به ورته کوي لکه څنګه چې کچرې لاغه توبره راوالي د وربشو او هغه کم آواز کوي کچره دا چل کوي نو دا جهنم به داسې خوشحالیږي د یارانو ته واعتدنا لهم نو دا ټیک شه ده وبئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور او دا اور به خوټکیږي په دې باندې تپ پکې تپ په دې جهنميانو باندې تکادو قریب دا چې دا اور تمیزو ټوټي ټوټي شي بیل بیل شي من الغیظ د وجې د غصې نه په کفارو باندې کلما القي فيها فوج هر وارې چې واچولی شي په دې جهنم کې یو جماعت د کفارو جهنمیانو نه سألهم خزنتها لم یأتکم نذیر سألهم تپوس کوي د دینا جهنمیانو نه خزنتها داروغگان د جهنم الم یأتکم نذیر تاسو ته رونکی نو درغلی اوس هم د جیل دا مسله ده چې کله تر جیل په دروازه باندې ورننوځي نو قیدیان به مخې له راځي ستړي مشي به درڅه کوي نو لومبی د ستړي مشي به دویمه خبره دی په څه کې راوستی تاسو په څه کې راوستی نه پوهېږئ چېرته څوک جیل ته تللی هغه نه تپوس کوي تاسو بیا علي وایي چې د جیل په دروازه ننوځي او جیلیان د مخې له راځي نو د مرحبا او ستړي مشي سره به فورا درته وایي چې صاحب ته په څه کې راوستی نو دقسې به دلته خزنه د جهنم به تپوس کوي چې غرق شو په څه کې رالی ولې یرونکی نو درغلی پیغمبر نو درغلی چې تاسو یرولي وي حق پرست علما حقانی او ربانی علما نو درغلي قالو بلا وبوی جهنمیان حق در راغلیو نو بیا قد جانا نذیر یقین راغلی موږ ته یرونکی نو موږ څه چلو کو فکذبنا موږ ورته نسبت دروغ کو لرشه دروغ وی وقلنا ویل موږ ما نزل الله من شیء نه دی نازل کړی الله هیڅ چیز اس قسم وحی اللہ نے ذرا لگلی دروغ وائے ان انتم اللہ پی ضلال کبیر نئے تاسو اے انبیاء او اے حق پرستو مگر پا گمراہی لویا کی دا دی وجنا دا ہر باطل پرست پا نظر کے با حق پرست گمراہ کار کی دا ہر باطل پرست پا سترگو کے با حق پرست گمراہ بی دینا دا دین خارج بخکار کی پخپل با غلبی لی او با وی غلبیل را پاس کوزی ته په تاکید د سوري دي او دا د بدعات او د بیعات او رسومات او غلبیل لیدا د سونو سوري دي په دکی خپل کلاری نه نو وای ان انتم نه تاسو اے مومنانو اے پیغمبرانو الا فی ضلال کبیر مگر په خطای لوی کې تاسو نه درست لار خطا شوی دا ټول قوم څه خبرې کوي خلک سپومۍ ته ورسېده او ته څوارلس سوه کاله مخکې خبرې زوتې او اسلام یادې او شریعت را یادې اسلام به راځي او شریعت به راځي او بیا به پکې مسلمانانو مزي او د کوپر سرکوبي به د اسلام سربراهي به داسې خبرې کوئ تاسو فاعترفوا بذنبهم فسوقا لاصحاب السعیر پس اقرار یې وکړه په خپلو ګناهونو باندې وی منله چې مونږ ګناه کړې ده خو وی ببۍ چې منګې مات کړي نو بډه ووایي اقرار یې وکړو اقرار په ګناهونو الله ته توبه ده خو په دې د توبې ټیم تېر شوی دی فاعترفوا بذنبهم اقرار یې وکړو په خپلو ګناهونو باندې
فسحقا لاصحاب السعیر، پس ہلاکت تے د پارا د جہنمیانو، د اور والو د پارا ہلاکت تے، ځکه چې د دوی هغه اعتراف په ګناهونو دوی له اوس کار نه ورکوي. الله دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهې کړي. انشاءالله دا د کفارو هغه خبائث او د هغې عذابونه الله ذکر کړه. د قرآن دا طریقه را چې ترغیب او ترهیب ذکر کوي، نو ترهیب ذکر کړی یری سبانی سبق کې به انشاءالله ترغیب به ذکر کوي. ان الذین یخشون ربهم، دعا وکړئ یا الله موږ د قرآن په اسرارو لطایفو ترجمو باریکو باندې پوهه کې د سره سره الله موږ له په دې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. قرآنی نظام د شریعت نظام په تمام جهان کې خاص کر پاکستان کې راولي. څوک ولکار کوي کامیابی کې، څوک مخالفت کوي هدایت ورته وکړي، که بد قسمتۍ تباهي کړي. الله زموږ ټول په حالت باندې رحم وکړي، خاتمه زموږ د ټولو په ایمان باندې کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه